لکه جمعې د منځه لپاره چې کوم شرطونه قرآن او حدیث ثابت دي نو یو دا دی چې دا مونځ به د جمعې سره کېږي یوازې د جمعې مونځ کېږي اوس چې سړی یوازې یو ځان له د جمعې مونځ کوي نه کېږي دې کې به جمع وي دغه شان دا سړی به مقیمي مسافر باندې د جمعې مونځ نشته دا مسله را روانه ده انشاءالله دغه شان دې دپاره شرط دی خطبه په دې کې به خطبه وي دغه شان دا مونځ به د جمعې په ورځ کېږي جمعې په ورځ به یا د زوال نه بعد د ماسپښین د منځه چې کوم وخت او د زوال نه مخکې مو روا دی دا مسله ما بیان کړې وه همدې مشکات په درسونو کې بیا به هم بیان شي چې صحیح خبره دا د راجح او مضبوطه چې د جمعې مونځ د زوال نه مخکې کول هم روا دي دغه شان د سړی به عاقل بالغ وي ماشوم باندې د جمعې مونځ نشته یا لیونی شو دغه شان نارینه باندې په زنانو باندې جمعې مونځ لازم نه دی هیله ده که جومات ته راشي کولی شي زنانه جومات ته رالي مونځ کوي کولی شي خو نور په هغو باندې لازم نه دی دغه شان آزاد به وي ځکه چې په مري او غلام باندې د جمعې مونځ نشته خو که راغی جومات ته نو کولی شي مونځ یې صحیح دی بعضو پکې دا شرط ذکر کړی دی چې دی به روغ رمټي ځکه چې بیمار دپاره عذر شتي داسې بیماري چې جومات ته نشي راتلی نو بیا په جمعې مونځ نشتي